بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. هیله ده چې جوړ او روغ به یاست، کارونه مو په خیر روان وي، درسونه مو په خیر روان وي. راځو نن د مایکروسافت اکسس 5م درس ته د خیره. اکسس را خلاصوو، بلانک ډیټابیس یا بلانک ډیسکټاپ ډیټابیس باندې کلیک کوو. راځو پر کلوز باندې کلیک کوو، بلانک ډیسکټاپ ډیټابیس انتخابوو، زیا ډي بي یو ډیټابیس جوړوو. کله چې مې جوړ کړي په ډیفالت حالت سره یو دانه ټیبل کریټ سوی دی، خو هغه داسې ټیبل نه دی چې موږ دې استفاده کړو. کنټرول ډبلیو وهم چې نور هغه ورک سي. راځو کریټ ټیبل ډیزاین ته راځو. ټیبل ډیزاین کې یو ټیبل لیکو، آر یعنی رو نمبر اوټو نمبر انتخابوو. په چیز کې دلته به اوټو نمبر انتخاب کو. نیم راځو چې انتخابوو، شارټ ټکس انتخابوو. اوکې کوو، شارټ ټکس انتخابوو. د هغه څخه وروسته جاب وظیفه هم شارټ ټکس انتخابوو او ډیټ اف سټارټ چې شي ډیټ اف سټارټ یعنی د وظیفې شروع انتخابوو، هغه چې شي ډیټ. د هغه څخه وروسته سالري معاش انتخابوو، سالري معاش. دلته په سالري کې څه شو کوو، سالري کې کرنسي ورکوو. له دې څخه وروسته بل شی نه لیکو. دا یو ټیبل دی موږ جوړ کړي. تېره ورځ که چیرې ستاسې یاد وي، دا به زه نوم د څه شي ورکړم، فرض کړه EMP نوم ورکوم. نو وایي دلته ګوره موږ پرایمري کې نه ده ورکړې. دی وایي د پرایمري کې از نو ډیفاینډ، پرایمري کې دې نه ده ورکړې. زه ورته وایم یس کمیوي ته رول نمبر ته پرایمري کې ورکړه. امپلوي که موږ راخلاص کړو، دلته دې ستوري خوړلی دي، دا پرایمري کې په چیش کې ده، په رول نمبر کې ده. اوس نو موږ یو په خپل ډیټابیس کې یو ټیبل جوړ کړي. تېره ورځ که چیرې ستاسې په یاد وي، یوازې موږ پر پرایمري کې باندې بحث وکړي. نن راځو پر چیش باندې بحث کوو، پر فیلډ پراپرټي. که چیرې موږ دلته بیرته راسته کلیک پر خپل ټیبل باندې وکړو، ویو ډیزاین ویو ته راسو، دلته دا ساحې ته څه ویل کېږي، فیلډ پراپرټیز. فیلډ پراپرټیز د هر کالم په خصوصیاتو کې تغییر راوستلو ته فیلډ پراپرټیز ویل کېږي. او په هر کالم کې چې موږ درېږو، فیلډ پراپرټیز یې څه کوي، تغییر دا دی کوي. که چیرې ورته ګورئ، دا د تغیرات پکښې راځي. لومړی راځو نیو ته. په نیو کې فیلډ سایز لرو، فارمټ لرو، انپوټ ماسک لرو، کاپشن لرو، ډیفالټ والیو لرو، والیډیشن ټیکسټ لرو، ریکوایرډ لرو، الاو زیرو لرو، لاین لرو. خیر راځو. لومړی فیلډ سایز. فیلډ سایز که چیرې ستاسې په یاد وي، لومړۍ ورځ ما درته وویل چې شارټ ټکسټ یعنې لنډه لیکنه او بل لانګ ټکسټ دی. شارټ ټکسټ لنډه لیکنه دا معنی چې په دې کې موږ یوازې 255 کرکټره یا حروفه ځایولی سو. که چیرې په نیم کې زه راسمه، د هغه 255 سره واخمه څو یې کړم. اوس که موږ چیرې کنټرول ډبلیو دا بند کړو، بیرته دلته راسمه کوم ځای ته، پر امپلوي باندې ډبل کلیک وکړم. زه دلته د خان دغونه یو نوم ورکوم او دلته وظیفه به څه شي، IT به یې، او ډیټ اف برث به کنټرول سیمیکولن وهمه. دلته معاش به څو وي، 14,000 روپۍ. دا دی دا هر څونه نوم چې دلته ورکې په نیم کې دی ځایي. مګر که زه چې راسم بیرته دا بند کمه، دا یس کمه او دلته راسم پر رسته کلیک پر وکړم، یو ډیزاین ته یې راسم، په نیم کې ودرېږم. دلته راسم 255 سره واخم، په لس باندې تغییر کم، اوکې کم. کنټرول ډبلیو هم دا اوکې کوم، دلته هم دا اوکې کوم. دلته ما مخکې په نیم کې ډیره لیکنه ولیکل او بیا مې کرکټر راواخیستل، لس مې کړل. اوس چې سیو کوم یعنی ثبت کوم یې، ما ته وایي سام ډیټا می بي لوسټ، بعضې ډیټا دې شاید ورکه سي. هو حتما به ورکېږي، ځکه په نیم خانه کې ما ډیره لیکنه کړې وه، هغه 10 کرکټره یا حروفه ځایي، نو هغه په اضافي څه دي هغه ټوله ورکېږي. اوس که راسم دی یس کمه او پر امپلوي باندې کلیک وکړم، دلته په نیم خانه کې هغه کرکټر یا حروف لږ سوي دي. او دوهم که چیرې موږ ځایو، دلته که راسم نوم لیکمه، ګوره اضافه نه لیکل کېږي، ځکه یوازې د 10 حروفو اجازه ماته دلته سته، نورو حروفو اجازه نشته. مګر که دلته د 10 حروفو ولیکمه، اوس راسم
راسم زه په دا بله خانه کې هر څونه لیکې ماته دا اجازه شته ځکه چې په دا بله خانه کې ما کوم محدودیت نه دی ورته لګولی. دا اوس زموږ د یوې په فیلډ پراپرټیز کې د یو فیلډ یا کالم د خصوصیاتو په د سایز تغییر راوستل، یعنی چې موږ څو کرکټره پکښې ځایولی شو. د دې څخه وروسته بیا هم راځم رسته کلیک کوم، پر ویو ډیزاین باندې کلیک کوم، بیا موږ راځو چېرته جاب ته راځو. جاب چې موږ څه دی هم کرکټر دی، یا په دغه نامه کې موږ لاندې بل چیز لرو انپوټ ماسک لرو وبخښئ فارمټ لرو. فارمټ بیا د چی دپاره استفاده کېږي؟ فارمټ هم موږ د تاریخ دپاره کارولی سو، هم یې د کرنسي دپاره کارولی سو، هم یې د دغسې کلمونو دپاره کارولی سو. لومړی راځو د چیز دپاره یې کارولی سو، لومړی راځو د څه شی بولي د کرنسي دپاره. کرنسي خو که چیرې ستاسې یاد وي زموږ که ټیبل موږ بېرته بسته کړو په دې ځای کې که چیرې ورته متوجه سي موږ ته چې ښکاره کوي افغاني ښکاره کوي. که چیرې ته راسئ دلته دا تغییر کې راولي په دې کې پر دې باندې راځم ډیزاین ویو ته راځم. همیشه که چیرې په ټیبل کې تغییر راولي ډیزاین ته به ځي. اوس راځم سالاري ته، د سالاري څخه دلته کرنسي ته راځم. کرنسي ته چې رالم دلته به کنټرول ونیسئ، ډبل کوټیشن به ورکړئ، AF G به ورکړئ، بیا به چې شو کوئ کنټرول چې مې ونیو هغه اتومات اخلي، بیا به د زینې علامه ورکړئ، انټر به کړئ. چې انټر مې کړله بیرته به راسئ کنټرول W به ووهئ، دا به یس کړئ، چې یس مې کړئ ټیبل به راخلاص کړئ. په ټیبل کې به دلته زموږ د پیسو سره چې راغلی افغاني به راغلی. یعنې کله که ته غواړې د خپلې کرنسۍ شکل یا ټایپس بدل کړې بیا به چیرې بدلوې؟ د ټیبل ډیزاین ته به راځې. د ټیبل په ډیزاین کې اوس که چیرې موږ راسو دلته یو نوی ریکارډ زه ثبتومه، پلانی دی او دلته مې څه شی دی تاریخ دی او بیا مې څه شی دی دونه پیسې مې دي 14,000 روپۍ دي. انټر یې کړه اتومات AFG ځایي. مخکې چې افغاني اخیستلې، افغاني د کمپیوټر د سیستم اخیستلې، ځکه په کمپیوټر کې ما خپل څه شي کرنسي ټایپ مې افغاني ورته ټاکلی دي. بیا راځم کنټرول W هم پر دې ځای باندې راسته کلیک کوم، ډیزاین ویو ته راځم. دا و د فارمټ کې زموږ د کرنسۍ تغییر راوستل. ګوره چې ډبل کوټیشن به زه تاسې ته وښیم. دا کیبورډ دی زموږ د ډبل کوټیشن یعنې دغه AFG چې په مابینځ کې راغلی دی دا موږ څنګه راوستلی سو؟ AFG موږ کنټرول نیسو، دلته دغه بټن وهو، یعنی په پښتو کې د ګاپ بټن وهو او بیا هغه AFG لیکو، بیا کنټرول نیسو، په پښتو کې د ګاپ بټن وهو او په انګلیسي کې بیا د چیش بټن د ټکي بټن، ټکي بولې که د سیمیکولن پر څنګ باندې دا بټن او حش علامه خو نو شفټ نیسو، بیا په شفټ کې د درې بټن وهو. وبخښئ کنټرول نه نیسو، دغه نیسو شفټ نیسو. بله علامه موږ یو شی لرو هلته تاریخ چې اتومات ور اچوو، دې ته ضرورت نشته چې 2024 و څو 23 23 دا 5 دا 6 دا وایي. په اکسل و په اکسس کې فقط کنټرول ونیسه او دلته چې کنټرول نیسي که شفټ نیسي دلته دا سیمیکولن بټن وهه. زما ګوتې پرمخته دي په یاد مې منیه کوي. اوس کنټرول یا شفټ به نیول کېږي، انشاءالله شفټ نیول کېږي، بیا چې ول کېږي دا د سیمیکولن بټن ول کېږي، اتومات هغه تاریخ راخي. که چیرې موږ بیرته دا بند کړو زه راسم ټیبل راخلاص کم، په ټیبل کې په دا خانه کې درېږم، لاندې په دې خانه کې شفټ نیسم، کنټرول نیسم، کنټرول نیول کېږي، د سیمیکولن بټن ول کېږي، تاریخ اتومات دغه نن ورځنی تاریخ را اړوي. کنټرول W وهم، بیرته راځم د ټیبل ډیزاین ته راځم. ټیبل په ډیزاین کې دا و د سالاري. اوس راځم ډیټ سټارټ او چېرته راځم فارمټ ته راځم. که چیرې ورته متوجه سوي یاست زموږ ډیټ یا تاریخ اوس چې ښکاره کوي 2025 د 28 شپږمه د 28 شپږم. ته کولی سې چې د خپل تاریخ بڼه تغییر کړې. څنګه تغییر کوم؟ راځم سټارټ ته انپوټ ته راځم. ګورئ تاسې دې ورته متوجه یاست دغه شیان چې اوس زه وایم دا د ډیټابیس جوړولو هغه مهمې اجزاوې دي. ځکه ټیبل به ته یو ساده سړی ستا څخه څه شي غواړي؟ ډیټابیس غواړي. فرض کړه د صرافۍ دپاره غواړي، د یو ورکشاپ دپاره غواړي، د یو فابریکې دپاره غوښتل کېږي. هغه خلک بیا په انګلیسي زیات نه پوهېږي، هغه بیا پښتو درڅه غواړي، هر څه پښتو درڅه غواړي، هر څه سیستم اتومات درڅه غواړي. او نو دا فارمټ و انپوټ و کاپشن و ډیفالټ دا شیان چې دي بیا په هغه ځای کې ډېر کارېږي. باید چې ټوله پر دې باندې تمرکز ډېر وسي. اوس که زه فارمټ ته راسم
ډیټ ته راځم هلته 2025 د پلانۍ میاشتې پلانۍ ورځ ونه. اوس زه راځم که چیرې زه راسم دلته ډي ډي ولیکم او کنټرول ډبلیو وکړم دا څه ډېر دی ښه ورته متوجه سئ چې بند مې کوي راسم دلته خپل ټیبل راخلاص کړم یوازې موږ ته ورځ راښیي کال او میاشت دواړه نه راښیي. بېرته راځم دا بندوم رسته کلیک پر کوم که چیرې ټیبل ډیزاین ته راسم او دلته ډیټ ته راسم بیا په انپوټ کې ورته ودرېږم یو کاما ورکړم سپیس ورکړم دلته بیا څه سره لیکم ام لیکم کنټرول ډبلیو وهم دا انټر کوم بیا راځم دا راخلاصوم دلته موږ ته ورځ او میاشت دواړه راشي یعنی په ډي ډي سره او دغه رقم یو دانه بل پر څنګ باندې زه چیش بیا ورکوم پر څنګ باندې کاما ورکوم سپیس ورکوم وای ورکوم کنټرول ډبلیو که دلته به موږ ته بیا بل څه ښکاره کړي ورځ کال او ورځ میاشت او کال خو هغه سلنه کال یې نه ښکاره کوي. بیا راځم زه ورته وایم چې یا ما ته ټیبل ډیزاین ته راځم پر ډیزاین باندې کلیک وکړه بیا راځم سټارټ ته راځم لږ تیز ځم بخښنه دې غواړي چې درس څه ډېر کاوه ورسه ځکه خالي په فارمټ کې ډېر څه پراته دي. بیا راځم کاما ورکوم سپیس ورکوم دلته بیا چې سره لیکم وبخښئ کاما او سپیس نه ورکوم دا وه ډي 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 بیا کاما ورکوم بیا سپیس ورکوم ام بیا کاما ورکوم بیا سپیس ورکوم او بیا وای کنټرول ډبلیو دلته به موږ ته څه ښکاره کړي میاشت او ورځې به په نومو سره ښکاره کړي یعنې ساټرډي جن خو نیمې ښکاره کوي بیا د یو چا سر نه به خلاص شي کال یې بیا لږ څه غلط راوړی دی دلته که موږ غلط ور اچولی دی صحیح سو. او که چیرې راسم پر ټیبل ډیزاین باندې کلیک وکړم دلته بیا راسم ډیټ ته راسم په ډیټ کې په دې ځای کې زه ورته لیکم چې ډي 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 ام ډي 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 ام وبخښئ ډي ډي ام بیا کاما ورکوم وای اوس که زه راسم کنټرول ډبلیو وومه دا بند کړم دلته پر دې ځای کلیک وکړم او دې خانې ته څه ورکړم څه پراخوالی ورکړم دلته موږ ته کال ورځ نوم ټوله وښودل ځکه هلته ډي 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 مې 4 واره ورکړي یعنې ساټرډي د جنوري د میاشتې ساټرډي ورځ ده د 2025 دا اوس زموږ د تاریخ دپاره فارمټ دا دې وکړي چې سر مو په خلاص سوی بیا ډیزاین ویو ته راځم دغه څخه وروسته په تاریخ کې که چیرې ودرېږم او دلته دا ډي ته راسم یو ډي بل ور اضافه کړم کنټرول ډبلیو انټر یې کړم اوس به څه وسي دلته پر امپلوي کلیک کوم او په دې ځای کې یې زموږ څه ښکاره ساټرډي ډي بیا ښکاره کړله یعنی د 2025 د جون د میاشتې 28مه ساټرډي شنبه ده. اوس یې زموږ تاریخ په داسې شکل ښکاره کوي چې ساده سړی هم پوهېږي چې د 2025 د جون د میاشتې 28مه ده خو شنبه ده هغه شنبه ورځ و هر څه ورسره ښکاره کړي. او که چیرې راسو موږ یو شی لا بل ورسره اضافه کړو څه به وسي بیا راځم ډیټ ته دلته د ام پر څنګ باندې راځم سپیس ورکوم ام ورکوم ام چې مې ورکړي بیا راځم څه کوم کنټرول ډبلیو یس کوم اوس دلته موږ ته څه ښکاره کوي وایي د 2025 د شپږمه میاشتې جون د 28مه ده چې ساټرډي ورځ ده یعنې دونه اوږد تاریخ یې موږ ته ښکاره کوي. نور ستاسې خپله خوښه ده موږ څنګه په دغه کې په د ډیټ دپاره په فارمټ کې څه لرو ډي ډي لرو ام لرو او همدارنګه وای لرو چې یوازې څه ښکاره کوي یوازې د 2025 د دوهمې څلورم یعنې یوازې په دې شکل ښکاره کوي او که ډي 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 او همدارنګه ام او همدارنګه وای دا بیا څنګه ښکاره کوي دا بیا ساټرډي او همدارنګه د څه شي د سپټمبر یوازې سپ ښکاره کوي سپټمبر نه ښکاره کوي د څه شي د 2025 په دې شکل ښکاره کوي که چیرې موږ دا رقم ولیکو ام او بیا هم راسو وای دا بیا څنګه ښکاره کوي دا بیا ښکاره کوي وای ساټرډي د جون د میاشتې یا سپټمبر د میاشتې د 2025 داسې پرای ښکاره کوي که چیرې موږ دا رقم ولیکو چې ډي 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 او ډي ډي بیا راسو ولیکو چې ام او بیا ولیکو چې ام بیا کاما ورکړو چې وای او بیا راسو دا بند کړو دا به څنګه ښکاره کړي دا به ښکاره کړي چې ساټرډي او دلته به لاندې سپټمبر ساټرډي څومره 5مه ورځ ده سپټمبر
څه شي سپټمبر 10مه میاشت ده د 2025 په دې شکل درته ښکاره کوي. دا و د ټیبل په ډیزاین کې د فارمټ پراپرټیز د ډیټ دپاره. اوس راځو فارمټ پراپرټیز د یو بل کالم دپاره کاروو. فرض که د جاب دپاره، د جاب دپاره بیا د چیز دپاره کاریږي. بیا موږ دوه نور شیان لرو په کیبورډ کې، د لیسټن او ګریدن په نامه باندې. دلته موږ یو د ګریدن بل د لیستن په نامه دوه چیز لرو، علامې یا ساین لرو. نو د دغه څخه کار اخیستل کیږي او بل یې د چیز څخه کار اخیستل کیږي، بل د دغه علامو څخه یو د دا یو د دا. په کیبورډ کې یوه دا ده، یوه دا ده، یو دا ده، یو دا دی. دا شیان دې ستاسې په یاد یې. اوس زه راځم دلته په جاب کې ولاړ یم یا په نیم کې ولاړ یم، فارمټ ته راځم، ګریدن وهم، شفټ به ورسره نیسئ د ګریدن سره، بیا لیستن وهم، لیستن بیا به شفټ سره نیسئ، بیا به شفټ نه نیسئ، هغه لوړ بټن چې مو در وښول هغه به وهئ، یعنې د پي پر رسته څنګ باندې. دلته به ولیکئ چې بلو، بیا به د پی پر څنګ دوهمه بټن ووهئ، دا به انټر کړئ، کنټرول ډبلیو به ووهئ، اوکې به کړئ. اوس که راسو موږ خپل ټیبل را خلاص کړو، زموږ د نیم د کالم د ډیټا رنګ تغیر شوی دی. نوره که هر څوک یې لیکي هغه ټوله چش کېږي، هغه ورسره تغیریږي، چش کېږي، تغیریږي. دا مې تاریخ دی، دا دی، یعنې رنګ مې تغیر کړي. ته کولی شې چې بیا راسته کلیک پر وکړي، ډیزاین ته یې راسې، بیا دلته په نیم کې په جاب کې بیا ودرېږي، فارمټ ته یې راسې، ګریدن لیستن ګریدن ووایې او بیا راسې دا ووایې، دلته ورته ولیکې ګرین و او دا بیا یلو کې یلو په دې وکړي چې دغه رقم یې سپیل مې نه غلط کړی. بیا راځم دلته ډبل کلیک پر کوم، جاب ته که راسو یلو یې غلط کړی دی، ځکه یلو دا رقم نه لیکل کېږي، زما په سپیل کې مشکل دی، انګلیسي بیا زما چندانې نه ده زده. جاب ته راځم، دلته یلو نه کوم، دا لیستن ګریدن او بیا دا وهم، دلته ورته لیکم څه شي ریډ مې بیا زده دی. پر دې باندې کلیک کوم، انټر کوم، بیا دا بندوم چې بند مې کړي. اوس که راسو موږ ټیبل را خلاص کړو، دا لیکنه چې شوې ده سره رنګ ته اوښتې ده. بیا راسته کلیک پر کوم، ټیبل ډیزاین ته راځم، د دې څخه وروسته پر ډیټ باندې کلیک کوم، د ډیټ فارمټ کې خو نو شی لیکلی دی، او بیا راځم سالاري ته، د سالاري په فارمټ کې بیا دا شی لیکلی دی. او فرض که بله خانه موږ ولرو، دغه نیم ته راځم، زه یو بل شی رنګ درته ښیم، ګریدن څه شي ګریدن لیستن او بیا چې ورته لیکم، دا خانه لیکم، قوس ورته لیکم ګرین څه شي ګرین. دا د رنګونو نومان باید د باید ورستسې زده یي، هغه رنګونو نومان په انګلیسي زده کړئ او دا شی به ورته جوړوئ. دا دی اوس دا رنګ چې شو په دا شکل واوښتئ. دا اوس زموږ نننی درس په فیلډ پراپرټیز کې تر کومه ځای موږ لاړو، تر فارمټه پسې، یعنې یو فیلډ سایز او فارمټ مې وویل. په فیلډ سایز کې مې د ده سایز ورته ټاکئ، په فارمټ کې مې تاریخ لپاره جلا پراپرټیز درلوده او د نورې لیکنې لپاره مې جلا پراپرټیز درلودل. سبا به د خیره د انپوټ ماسک څخه شروع کړو او مخته به ځو. نور شیان انشاءالله څه ساده دي، خو دغه دوه چې وو لږ څه په خپل ځان کې کار ډېر غوښتي. تر راتلونکي درس هم پر الله سپارم، مخته مو ښه، الله مو مل شه.